اوس دوره کې څه د پوره زینوله لګ خدا ستونزې کوم خلک ورته خو له هسپتال او د سرک او د مبارک بچیرن څخه تاسو څکړل پکار دی څه پکړه مو خو شلمان دورانن بیا و راغلی و شلمان دورې لا او بس دلته چې مونږ ته کوم خلکو سره اوس میلاو شو هغه رومبانی خبره دا کړو چې دا روډونه اوبه دا خو اوس هم تاسو دا پته څه ګډوډ دي کم از کم چې نن څلورمه ورځ ده چې مونږ ته بجلي نشته دی نو برای مهرباني چې زمونږ چې کوم د بجلیګران دي یعنې وابې چې کوم کسان دي هغه ذمواري ده او سره امپینز مینز هغه ته مونږ دا ریکوست واله حکامو ته چې کم از کم اوبه خو دا کوم بجلي چې ده دا خو کم از کم پکار ده چې یو ورځ نه وای بله ورځ وای نو دا څنګه سیستم ده یار چې څلورمه ورځ ده دلته بجلي هم نشته ډېر په سختو حالاتو کې دي هسپتال تاسو ته پته چې هسې هم نشته دی روډونې نشته دی اوبه نشته دی مونږ ټول ضلعی خیبر کې دا حال دی او داسې نه چې په شلمان کې خو شلمان لږ داسې دی چې څلورمه ورځ ده چې نن یې بجلي نشته دی داسې نورو مختلفو یوراګانو کې هم چې وګرځي په سیدخیل دي شیخ ملخیل دي خیبر دی داسې ډور ډېر نور هغه دي چې مطلب هغه کې هم د بجلیو سخت داسې حال چې وینو دا ډېره د افسوس خبره ده کم از کم په بجلۍ باندې نظام چې لګي او مهرباني وکړلی شي الله حکامو ته مو خاص دی چې دغو بجلي ده کم از کم بالکل ټیک ټاک کا ځکه چې دام انسانان دي زموږ او تاسو غوندې دا ډېره د افسوس خبره ده زه نن ډېر زیات بیا د خفګان نه او د مایوسۍ اظهار کړمه د اعلی ډیپارټمنټ نه او د حکومت مینز ام پی ایس شي دا چا چې ذمواري دي مهرباني وکړئ چې خپلې ذمواریو باندې لږه توجه ورکړئ نو ستاسو د زه ریکوست کړم تاسو به ډېره مهرباني دا سړک چې کوم سیفټي والی دی باره کې تاسو وګورئ چیرمن صاحب دا څه نه څه جوړ شوی و هغه په ناقص میټیریل باندې تاسو وګورئ دا چې مونږ ورته یو ګوره دا دا وګوره دا دا دو نمبر بالکل هر څه پکې استعمال شوی بلکې دو تین چار نمبر هسې ته شای پروت دی او لږ ځای نه جوړ کړي سیفټي وال د انسان زندګۍ سره خو کم از کم داسې ټوکې ټکارې نه وي په کار کنه په کار ده چې دا مضبوط جوړ شي داسې جوړ شي چې مطلب له انسانانو زندګي دغه لپاره ډېر سیفټي دغه سره رادرومي ځکه چې انسان نظر به بیا په دغه باندې لګي چې دلته مطلب بالکل خطره ده بس په کار ده هلته به ډرایم سلو شي او ډېر زیات ضروري دا شیینه چې پاخه جوړ شي ګوره داسې دانلی داسې سیستم دو نمبر کارونه چې چا کړي دي مونږه اعلی حکامو ته خاص دی چې لوی شینمان باندې دغه نوټس واخلي او بالکل دا دغه چې چا هم پیسې خوړلې وي نو برای مهرباني چې هغه پوښتنه راوشي ډېره مننه وسلام.